ملګرو کوم چینل نو سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او پسند کې ورسره د بیل آیکن یا د زنګ دا شکل هم وخی تر څو زموږ هر نوې ویډیو ته تاسو پورې ورسیږي ملګرو ما سره دوه موبایل دي یو نمبر فون نمبر 1 چې دا ما سره دی بل فون نمبر 2 چې دا د ملګري دی ملګرو دا میسج ما اوس کړی دي مطلب زه غواړم دا ډیلیټ کړم خو په دې باندې ملګرو ما ته صرف ډیلیټ آپشن راکړي ډیلیټ فار ایوری ون آپشن نه راکړي د دې لپاره ملګرو چې په دې میټر شوی دی نو څنګه کولی شو ملګرو چې څومره هم په کاله مخکې 15 کاله مخکې غواړي هغه ډیلیټ کړي او کولی شو ډېر په اسانۍ سره هغه ډیلیټ کړو ګوره ملګرو دا میسج ډیلیټ ما ته و چې ډیلیټ فار می ډیلیټ فار ایوری ون آپشن نشته ملګرو نو ملګرو ډېر اسانه طریقه دا ویډیو مه سکپ کوئ په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم څنګه کولی شو په ډېرې پخوانۍ میسج یې هم د ملګري د وټساپ او هم د خپل مساف نه ډیلیټ کړو نو را به شي ملګرو ته موبایل ډیټا یا وای فای به اف کوئ وای فای مو چې اف کړو ملګرو بیا به راشئ د موبایل سیټینګ ته موبایل سیټینګ ته چې رالو ملګرو ته به راشئ اډیشنل سیټینګ یا بیا اپلیکیشن منیجمنټ ته راشئ اپلیکیشن منیجمنٹ کې واتساپ ته راځي ملګرو ته آپشن په نظر راځي فورس سټاپ ملګرو دغه کلیک کړئ اوکې به کوئ ملګرو بیا به راشئ ډیټ ان ټایم ته ملګرو ډیټ ان ټایم ته چې رالم دا اټومیټک ډیټ ان ټایم دا به اف کړئ دلته ملګرو تاسو دا ډیټ ان ټایم چې دی کله چې تاسو یو میسج سینډ کړی وي مطلب دا میسج ما په 9 بجې او 38 منټو باندې سینډ کړی زه غواړم دا ډیلیټ کړم زه به دې ته دا 10 بجې او 40 منټه زه سیټ کوم ټایم نو مطلب 9 بجې او 40 منټه مطلب 2 منټه به زه مخکې دې دپاره ټایم سیټ کوم نو ډېره اسانه طریقه ده ملګرو په دې طریقه باندې کولی شي ډېر پخوانی میسج د خپل هم د وټساپ د ملګري د وټساپ نه ډیلیټ کړئ نو بېرته راځو ملګرو خپل وټساپ آن کوو اوس ګورو ملګرو دا موږ ډیلیټ کوو چې څه وایي موږ ته نو ګورئ ملګرو ډېر په اسانۍ سره موږ ته هماغه آپشن راغی چې ډیلیټ فار ایوری ون نو په همدې ترتیب سره ملګرو دا میسج ډیلیټ کوم په همدغه طریقې سره دویم میسج هم ډیلیټ کوم نو دی به هم ما ته ډیلیټ فار ایوری ون آپشن راکوي دریم میسج هم په همدې ترتیب سره ملګرو ټولې میسج تاسو کولی شئ چې څومره پخوا سینډ کړي وي کولی شئ ډیلیټ یې کړئ د هر وخت لپاره هم د خپل او هم د ملګري د وټساپ نه نو را به شئ ملګرو ګورئ په دې دوه موبایل کې ماته بېرته شو کېږي نو دې لپاره زه موبایل ډاټا آن کوم ګورئ ملګرو اټومیټیکلي هغه میسج د هغې د موبایل نه هم لاړې نو ملګرو ډېره اسانه طریقه ده بس چې کله هم تاسو غواړئ میسج د ملګري ته په وټساپ کې میسج لیږلي هغه ډیلیټ کړئ نو هماغې میسج ته په کتو سره ملګرو خپل ډیټ ان ټایم وګورئ او د هماغه ډیټ ان ټایم په مطابق باندې ډیټ ان ټایم برابر کړئ او میسج ډیلیټ کړئ ډېره اسانه طریقه ده ملګرو کولی شئ چې په ډېره اسانه طریقه باندې میسج ډیلیټ کړئ که هم مو اوس لیږلي وي هم مو پخوا لیږلي وي نو ملګرو انشاءالله چې ویډیو به مو خوښه شوي وي که ویډیو مو خوښه شوي وي لایک کړئ شیر یې کړئ او د ملګرو سره شریکه کړئ او چینل سبسکرایب کړئ مهرباني